د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. ملګرو که چیرې غواړئ چې د کرکټ له هرې تازه پیښې څخه خبر شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو در ورسیږي. خدای ته مې مخ دی، کیسه د کرکټ لپاره کوو. عزیز الله فضلي چې د کرکټ بورډ عمومي رئیس شو، د اکثره مینوالو غوښتنې دا وې چې میراثیان دې ختم کړي، سورلنډی ختم کړي، شیر آغا همکار دې ختم کړي، نوروز منګل دې ختم کړي، د مشل چمچې دې ختمې کړي، ځوانو لوبغاړو ته دې چانس ورکړي او داسې نور. فضلي صاحب اول په نوروز منګل او شیر آغا شپږیزې ووهلې او نندرچیانو په چکچکو بدرګه کړې، بیا یې په شفیق ستانکزي اوږده شپږیزه ووهله چې تاریخ هم ثبت کړه، ورپسې یې پر اصغر ستانکزي داسې شپږیزه ووهله چې توپ هم ورک شو، او ورپسې د مشل سکرترانو بچې ماما او بچې خاله څخه بورډ پاک کړ. دا واقعا هغه کارونه وو چې تیرو رئیسانو نشو کولی او فضلي صاحب دا کارونه وکړل. زه یو عادت لرم چې چاته ووایم دا کار وکړه، ملت ته یې ګټه ده، چې وکړي بیا مننه ترې کومه، بیا یې کارنامه نه هېرومه. دلته بدبختي دا هم ده چې بې حافظې ملت یو، کیسه ژر هېروو. ځینې ملګرو وایي چې اصغر یې بې وخته ګوښه کړ، هېڅکله نه، بیخي ښه وخت کې ګوښه کړ، تر دې ښه وخت نه برابرېده. سریلانکا خپل لوبډلمشر زموږ څخه هم وروسته ګوښه کړ، او بلکې فضلي له دندې ګوښه شوی وي او اصغر افغان ګوښه نه وي، تر 5 کلونو بیا بل رئیس ګوښه کولی هم نشو. یو په خپله په شنه ناروا لوبېده او بل به یې هم ورور هم ځان سره لوبوه. پرېږده یاره چې کیسه پاکه شي، اوس به اصغر افغان لږ جنجالونه جوړوي ځکه د واک خو ډېر خوږ وي، خو فضلي صاحب د اوږده راتلونکي لپاره بستر هواروي. البته جنجالونه که یوازې د اصغر افغان رول نه دی، شفیق ستانکزی، عاطف مشل، د ولسمشر د تشریفاتو رئیس مختار، د ولسمشر سکرتر رحیم زیرک او یو څو نور هم رول لري. د سرپرست اجرایه رئیس په حیث د اسدالله خان ټاکنه هم که ډېره ښه نه ده، بده هم نه ده. کلونه ملي لوبډلې سره یو ځای پاتې شوی، انګلیسي زده ده، خپله په کرکټ پوهیږي او کټر افغان د پکتیکا اوسیدونکی دی. هو ما ورسره یو اختلاف درلود چې کور یې پاکستان کې و. ما ورته وویل چې کور دې پاکستان کې وي چې دا کرکټ اسمان ته هم رسوي، زما در سره ورانه ده. کور یې چې راوړ، ما ویل زما او ستا وروري ده. بورډ کې عاطف مشل یو سلسله هوایي ګمارنې کړې وې، ټول فضلي پسې واخیستل چې شخصا ما ترې هماغه وخت مننه هم وکړه. کرکټ بورډ کې په وکیلانو او وزیرانو میلې کولې، ټولو د کرکټو مراسمو کې به چارواکي حاضر وو، بهرنیو هیوادونو کې چې به لوبې وې د بورډ په پیسو به وکیلان د لوبو لیدو ته بیول کېدل. فضلي صاحب دا معاملې بندې کړې. هو فضلي صاحب انګلیسي نه ده زده، پښتو خبرې هم بیخي روانې نشي کولی، خو زموږ یې خبرې نه دي په کار، زموږ کار په کار دی، چې کار کوي بیخي د غږیږي نه، ویان د غږېدلو لپاره بس دی. البته اوس خو ښه شوی هم دی، وروستۍ مرکې روانې او قناعت بخښونکې دي. خدای ته مې مخ دی چې اصغر یې له لوبډلمشرۍ ایسته کړ، پر ځای یې راشد خان لوبډلمشر کړ. راشد خان هم ومنله، خو یا اعلان شوی نه و چې راشد خان وویل زه لوبډلمشرۍ نه کوم، وایي یو خو ما څخه بیا بهرني لیګونه خطا کېږي، هلته زه ډېرې پیسې اخلم، او بل راڅخه اصغر خفه کېږي چې زه پرې لوبډلمشر راشم. هغه و چې کرکټ بورډ دوهم قدم کې ګلبدین را وړاندې کړ او سمدستي لوبډلې سره نړیوال جام ته په لوري رخصت کړ. شهزاد زما اتل دی، خو غنم رنګ لاليه فقط پیسې پیژني، چې پیسې ورنه کړې کلمه هم نه درته وایي. افغانستان ورته 1 روپۍ ارزښت هم نه لري، وس مو پرې وکړ، کډه نه راولي. پلار یې وفات شو، پېښور کې یې ښخ کړ، هم پاکستانی پاسورډ استعمالوي او هم افغانی. فټنس یې بیخي خراب دی، پښه کې رښتیا هم ستونزه لري، خو هلته ډالر خطا کېدل چې نه مړ کېدي هم ویلې چې روغ یم. دې وروستیو کې نه د توپ وهنې وو او نه د توپ نیونې، متقابل احترام کې هم کمزوری دی، د لوبې پر مهال ممنوع درمل هم خوري. لنډه دا چې شهزاد باندې هېڅوک نه دي ملامت. البته زه له لوبې ځانګړی خوند اخلم، لیونۍ او تفریحي لوبه کوي. باور وکړئ چې توپ وهنه یې خوښومه، خو چې وچلیږي. کرکټ د هېچا د نیکه لوبه نه ده، یوه به کینی بل به راځي، خو ادارې سره به پنجه نه اچوي. دا یو فضلي سره نه، دا ناوړه دود که عام شو ټول رئیسان به ورسره جنجال کوي.
هغه که هر څوک وي څوکۍ ته راتلو بورډ ممبران یې باید تخنیکي او په کرکټ پوه کسان ټاکلي وي. د فضلي صاحب په وړاندیز او د ولسمشر په منظورۍ د مشل ټاکنه غندم. مشل مفسد دی، ناکام مدیر دی او د پاکستان چمچه ده. همداسې امرخیل به ښه سړی وي خو په کرکټ څه خبره دی، یا دا نور کله د کرکټ له څټ او مخ تیر دي. زه منم فضلي دا په خپله خوښه ولسمشر ته نه دی وړاندیز کړی، بلکې فضلي ته ویل شوي دي چې دا کسان را معرفي کړه، نو دا هم ولسمشر ښه نه دي کړي او هم فضلي ښه نه دي کړي. دواړو ته سور کار. د رسنیو مسؤل په حیث د جار صاحب ټاکنه ستایم، هم مسلکي دی، هم یې انګلیسي زده ده، یو څه او هم میډیا سره بلد دی، خو باید ویان هم دی وی، داسې نه چې جار صاحب د رسنیو یو مسؤل وي. ملګرو دا زموږ د یو ورور زړه درد و چې موږ ته یې رالېږلی او موږ تاسو ته نشر کړ. تاسو هم خپل نظرونه راسره شریک کړئ چې کرکټ کې څه روان دي.